منصف بھائی دی ډیر محنتی لګتی دغه چینل منصف خان دا سبسکرایب کړه دا غریب وبس دا نشب قدر نه دا شکیل وبس دل تراغلی دی کاکا صاحب تراغلی دی غریب والله چې دی غرونو تراغتر درې زل دغه را راول وی دو ما ونی و دا ما سدي خو دی خو کی چې ما رونی و گنی بس تلا خیر غړې دی واړه واړه بشی دی بس دا سال د پاره دا محنت کوي او ای مسافر او مسافر ټول مسافر مړه بچی لس لس روپیا هم د رولې غری کار د کیږي څه چل وسه او کې وسه او دته داړخ نو زما داړخ نو د سلام داړخ نو د خشین داړخ مړه د ټول مسلمانانو داړخ نه تاسو ته سپیشل د اختر مبارکې ٹھینک یو اسے نظر کار ہوگا نظر کار نہ ما پاک سے شروع ہوگا ماشي شروع تھا خبر ہوگا اور ہم رکھتے ہیں سر ہوگا اور ہونی سر رہو یا ذات بڑا کھیندی کسرے رے کسریا میرا منصفا اے بندا تو نا بدرنگ ہوا دے کا کرڈے چھڑے پکاڑو کرا رہا ساز اٹھے رمنے نا منگ راگری کاکا سپتا پچا کرو او ساسو پمینا او چ ساسو مینا منگ سرے نو منگ بڑے دے خوشحال ہو اللہ خوشحال او آباد ساتا کل خوشحال ہو سے السلام علیکم ہپی سوت بڑا